دوی به پیغمبر صلی الله علیه وسلم له تحفې وړي د صحابه کرامو وخت په وخت به یې تحفې وړي هغوی خو دې ځانونه قربانول خو کله ناکله به یې دا تحفې وړي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوشحاله شي او دوی دپاره دعاګانې وغواړي او د دوی سره محبت ډېر شي نو دې صحابه کرامو چې کله وکتل چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په عایشې ډېر مین دی نو دا تحفې به په حقه ورځ وړي په کومه ورځ چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عایشې په کور کې ولې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډېر خوشحاله دی نو چې ډېر خوشحاله خو هغه دی چې تا ورله تحفه ورکړه ښه خوشحاله شو نو چې دومره خوشحاله شي دا یې دغه صحابه کرامو ارمان دی چې د دې عظیم انسان د زړه خوشحاله شي بعض صحابه کرام وګوره صرف دې لرالو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به یې چې ولید غلی به ناست و که نه داسې د خندا خبره به وکړي چې دی موسکی شي چې دی صرف وخاندي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به خوشحاله و که نه دا ناشنا انسانانو دوی به خوشحاله که به غریب و که وږی که تږی که بیماري که هر څه خو چې پیغمبر خوشحاله دوی خوشحاله دي چې پیغمبر خفه دی دوی خفه دي چې پیغمبر باندې تکلیف دی په دوی تکلیف دی چې پیغمبر روغ دی دوی روغ دي او سیرت کې داسې ډېر واقعات په دې باندې دلیل دي ښه نو هغوی به دا کار کوو دلته دا خبره یاده کوي عایشه رضی الله عنها په خپله وایي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا بیبیانې چې وې دا کن حزبین دا دوه ټولګي وو په کور کې لکه د بعضو ښځو د یو بل سره طبیعت ولګي نو دا بیا ملګري شي په دې کور کې دننه بیا دوی ډلې جوړې کړي نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بیبیانې دا په دوو ډلو کې وي یوه ډله چې په هغې کې عایشه ده حفصه صفیه او سودا رضی الله عنهم دا څلور واڼه یو بل ته ډېرې نږدې وي عایشه حفصه صفیه سودا او څوک چې ما ته داسې ګوري ده ته نه یادېږي هسې دغه مه کوئ یادېږي نه د لیکل غواړي نو یو ټولګي کې دي عایشه صفیه حفصه سودا دویم کې ام سلمه یعنی دا مشره ده او دا باقي بیبیانې دا دوه ټولګي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کور کې د زنانو جوړ شوي دي ښه نو صحابه کرامو به هدیې په کومه ورځ لېږلې د عایشې رضی الله عنها په ورځ باندې به یې لېږلې دا مسله ما بیان کړه د ام سلمه رضی الله عنها دا کوم ټولګی چې دی چې مشره ده دغه بیبیانې رالې په ام سلمه پسې وی ته په دې پیغمبر پسې لاړه شي هغوی څه ورته وویل وی ورته ووایه چې دې خلکو ته دا ووایي من أراد أن يهدي إلى رسول الله هدية فليهده إليه حيث كان من بيوت نسائه تو ووایا چې یا رسول الله دې مؤمنانو ته ووایه چې څوک هم تاله هدیه رالیږي خو په هره ورځ چې یې راولېږله و دوی سره دا قصه پکې کوي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عایشې په کور کې که د ام سلمه سره یي که سوده سره یي صفیه سره یي حفصه سره یي زینب سره یي هر چا سره چې هدیه دې رالیږي هغې صحیح لاړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته خبره وکړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم هېڅ جواب ورنه کړو حکیم انسان ګوره کله نه کله غلی پاتې کېږي ښه دا هم طریقه یاده کړئ د هرې خبرې جواب نه وي دا چې لګیا د مشین په شان او د هرې خبرې جواب کوي دی به هوښیارو خلکو کې نه وي کله نه کله جواب صحیح غلی پاتې شي کله ګوره دا ښځې ډېرې خبرې وکړي سړي ته خو د هرې خبرې خو جواب نه وي چې تا به د بریتونه ویني ستاسو یو هر وخت به سور شین کې بس غلی شه اوس ام سلمه پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې راغی یا رسول الله که ته دا خبره وکړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته څه نه وایي پیغمبر ته پته لري چې دا زنانه دي دا په ما مینې دي نو دوی غواړي چې دغه مقام موږ ته میلاو شي نو اوس دې ښځې ته څه پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی شو هغه بیا لاړه وی څه ونې وي ته ورته بیا ووایه او دی پسې په دې رالېږله ځکه چې دا په دوی کې د دوی مشره ده او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دا ښه نږدې ده بیا راله خبره وکړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته هېڅ هم ونه بیا لاړ هغه ورته څه وي هېڅ هم ونه وي بیا ورته ووایه هغه بیا راله درېیم پیر چې خبره وکړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ووي ام سلمه ما دا خبره واوره لا تؤذيني في عائشه د عایشې په باره کې وما نه تنګوئ وره فإن الوحي لم يأتني وأنا في ثوب امرأة إلا عائشة فما باندې چېرته داسې حال کې وحي نه ده راغلی چې زه د یو ښځې سره
په یو کمبل کې پروت یم، په یو صدر کې، مگر عائشہ رضی الله عنها. د دې فضیلت دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په یو صدر کې پروت دی، وحی راغلی ده. نو هغې وی اتوب الی الله من اذاک یا رسول الله. نه نه یا رسول الله بخانه زه د الله نه غواړم، موږ تا تنګو نه، خو بس خبره م کوله، تا موږ نه تنګو. چې لاړ ابو یوسف وي زه د سره بیا دا خبرې نه کوم، تاسو زه په مخه لېږلم را لېږلم، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي تاسو ما تنګوئ. هغوی څه چل وکړو؟ هغوی لاړو په فاطمه رضی الله عنها پسې. اوس دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نازمین لور ده. نو هغې ته یې وویل ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دا خبره وکړه چې اوس دا مؤمنان ولې دغه یو ورځ خاص کوي، خو هر ورځ دې هدیه رالیږي. هغې ویل صحیح ده. پسې ورغله نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی بستره کې پروت و. فاطمې ته وی چې څه چلی وي چې یا رسول الله ان ازواجک ارسلني، ستا بیبیانو رالیږلې یم یسألنک العدل فی بنت ابن ابي قحافه، تا نه د ابو قحافه د لور په دې موضوع کې عدل غواړي. فی بنت ابن ابي قحافه نوم د عایشې ورغسته، تا نه وي د ابو قحافه د لور په باره کې عدل غواړي. وانا ساکته و زه ګورې غلې ما څه نه، خو هغو دا خبره ما ته وکړه چې ته ورته دا خبره وکړه. د دې نه مخکې چې زه دا قصه پوره کړم، پیغمبر صلی الله علیه وسلم مؤمنانو ته ولې نه وایي دې کې څه دي؟ طبیعي وي او دیني مینه، پیغمبر سره خو محبت ده، خو دین دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته ولې نه وایي چې تاسو دا یو ورځ مه خاص کوئ؟ دې کې څه دي که ویلی وي؟ نو عایشه خو دې نه بغیر هم خوشحاله. یاره کوشش دی کو بیا هم ورسېدي. بارک الله فیک. څوک چاته نشي ویلی چې ماله په دې ورځ هدیه راوړه. دروند خوی والا سړی او بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دروند خوی به د هغه نه زده کړي، هغه چاته ویلی شي؟ تا له اوس یو سړی هدیه راوړي په خپله مرضي راوړي صحیح، خو ته چې ورته دا وایي چې ماله هدیه ګوره د بوت په ورځ راوړه یا د جمعرات یا د هفتې په ورځ، یو قسمه لکه ته هغه ته ځان مخې مخې ته کوې چې مال یې راوړه، او دا څوک نشي ویلی چاته. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ځکه غلی دی. ښه څوک لاړه؟ څوک ورغلي اوس د پیغمبر صلی الله علیه وسلم؟ فاطمه. وی چې کله هغې دا خبره وکړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وی لور وی الا تحبین ما احب، وی زه چې څه خوښوم ته یې خوښې که نه؟ هغې وی یا رسول الله ولې نه؟ وی فاحبی هذه، د دې سره مینه کوه، دا زما ډېره خوښه ده. فاطمه واپس راله، هغو ته یې څه ووي؟ دی ووي نو هغو ته ما نراکي اغنیتي عنا من شی، تا خو موږ له څه فایده را نه کړه. ته ولاړو خبره دې وکړه بیا راغلې، بیا لاړه شي. هغې ورته وویل والله لا اکلمه فیها ابدا، د عایشې په باره کې به زه په الله مې د قسم وي که پیغمبر ته مې څه ووایي. هغوی سوچ کې چا د دې د مقابلې څوک ده په دې ټولو بیبیانو کې؟ هغه د زینب بنت جحش رضی الله عنها. او عایشه په خپله وایي په دې ټولو بیبیانو کې چې یعنې ټولې غوره وي، خو چې ما سره داسې مخامخ و نو هغه دا وه. ولې؟ په خپله وایي عایشه ګوره ولم ارى قط خيرا في الدين من زينب واتقى لله واصدق حديثا واوصل للرحم واعظم صدقه واشد ابتذالا لنفسها في العمل الذي تصدق به. نوی په موږ ټولو کې تقوا داره، رښتینی، خپل ولیانې ساتلو والا، د الله په لار کې به یې مال لګو، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم به یې ښه خدمت کو. نو دا ډېره غوره زنانه وه. ها غوسه کېده به زر، صرف دقه یو مسله پکې وه، نور وایي دا ډېره اوچته زنانه. نو دوی لاړې دغه زنانه چا ته ووي؟
زینب بنت جحش وی ته پیغمبر ته هغوی صحیح ده زینب ورله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عایشې سره دی د هغې په کوټه کې دی او لږ ساعت مخکې فاطمه راغلې وه دغه کوټې ته وی یا رسول الله زه د نورو بیبیانو رالیږلې یم د ابو قحافه د لور په باره کې د عدل خبره غواړي نو عایشه څه وویل هلته خو دا دواړه یو بل ته څه دي یعنې مخامخ دي برابر دي نو عایشه وایي چې خبره په دغه ځای ونه دروله ثم وقعت بي فاستطالت علي او قصه اوږده کړه او دا داسې وه عایشه داسې وه عایشه داسې خبره یې اوږده کړه وانا ارقب رسول الله صلی الله علیه وسلم عایشه وایي زه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ګورم څومره اوچته زنانه ته ګورم وایي زه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ګورم چې ما له د جواب اجازت راکوي که نه راکوي نو داسې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مخ نه مې داسې معلومه کړه چې زما په دې جواب ورکولو هغه نه خفه کېږي که زه جواب ورکړم انتظار مې وکړو بس بیا مې ورسره خبرې شروع کړې د عید ساتي دا دواړه ښځې د چا په مخ کې لګیا دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک ته زما خوا ته راځې یاره زمونږ کور کې مسلې دي ښځې نه غلي کېږي یو بل سره لګیا ته څوک یې داسې ژوند څوک تېرولی شي څوک به وکړي چې د ښځې دي درې څلور یو دوی او دوی یو بل سره خبرې نه اړې خیر عایشه وایي ما ورسره خبرې شروع کړې او لګیا او لګیا نو وایي زه په خبرو کې زوروره شوم نو غلي مې کړه عایشه زوروره شو په زینب باندې نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم زموږ د ټولې خبرې واورېده غلی ناست دی ګوره ها ځکه زه یم کله ناکله به کله ناکله به غلی کښېني وی ما ته داسې وکتو کله چې زینب غلی شوې ما ته وکتو په خندا شو انها بنت ابي بکر زینب ته ویل دا خو د ابوبکر لور ده دا څوک پړه کولی شي څه دا خو څوک ده بس په دې باندې خبره ختمه کړه دې کې لویه فایده کله ناکله به دا ښځې پرېږدي یو بل ته خبرو ته هره خبره کې به د ځان نه داسې باتور نه جوړې پرېږدي یو بل ته څه وایي ها چې دغه ته نه رسي د وراني او د کنځلو او جګړو ته یو بل باندې چې ته کله خبرې واړئ ته تلې وې هلته او ته چې راغلې او زه درغلم او دی هلته و او ته دلته وي ته ولې دلته راغلې او ته ولې هلته لاړې دا هېڅ خبره نه دا کور کې راځي نو کله ناکله به دې قسمه خبرو ته څه کوې غلی کېږي به ښه نو دا غلي کېده ولې کمزورتیا نه ده کمزورتیا نه ده نه او صحیح شو دا سړی کمزوری نه شو دا کمزورتیا نه ده ګورې زور ته څه ته وایي چې لکه ښځې به سوباړه راولي زور خو هغه چا ته وایي چې په هغه ځای کې استعمال کړي کوم ځای کې چې شریعت غواړي او د زور پته بهر لګي کور کې څوک زور نه ښیي ګورې چې د ښځې سره جنګ جوړې او په مخه وال ټکول او بچي یو ځای ته وله او بل ځای ته وله زه زورور یم نه کله ناکله به غلی کښېنې او دا درته ووایم بس خبرې ګورې د تجربې یو خو صرف کتابونو کې سړی ګوري تجربې کوم سړی چې کور کې په دې مسلو کې اکثر غلی وي د ده ژوند ښایسته تېرېږي او دا چې په هره خبره کې چخچې وایي تا ولې وکتو او تا ولې ورته ووي او ته ولې دې خوا راغلې او ته ولې اخوا لاړې او تا ولې وخندل او تا ولې وجاړل دا د ژوند ټوله جاښۍ بیاسي نو کله کله پرېږده زنانه دې لګیا وي نو غټه خبره خو نه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته غلی او هغوی د یو بل سره خبرې وکړې ها د هغه وخت کې چې کله خبره دغه ته ونه رسي څه ته جنګ جګړې ته کنځلو ته غلطو خبرو ته نن هغه ځای ته به نه پرېږدي زه د عامې خبرې کوم د تو تو مې مې کور کې راځي داسې دا خو بني دي بني دي چې ښځه او خاوني او یو سړی ده او یوه ښځه ده د دوی یو بل سره خبرې نه اوري اوري د خویندو د یو بل سره خبرې اوري کور کې د رونو
نو دا بني د اورېدوی په منځ کې خبرې نه اوري اوري خبرې خو چې سړی صحیح چې سړی هوښیاري نو کور راټینګ کړي او که داسې په دغه اورېدلي چې غریب په هېڅ هم نه پوهېږي نو دی دومره کور جوړوي نه څومره چې ورانوي حکمت پکار دی کې